آنټي مولز وایي د بنګلادیش په وړاندې مو مورال لوړ دی. د افغان لوبډلې د غوروي کمیټې مشر او د لوبډلې روزونکي آنټي مولز په تاکید سره ویلي چې د بنګلادیش په وړاندې ستره بریا د دې لامل شوه چې موږ او زموږ لوبغاړي په ځان لا باور پیدا کړي او د سترو لوبډلو ماتولو ته ملا وتړي. آنټي مولز په تیر کې افغان لوبډلې سره 15 کاله دنده ترسره کړي او مل ورسره پاتې شوی دی. د ګلبدین نایب لوبډلمشرۍ او په نړیوال جام کې له سترو ماتو وروسته د اوږدو انتقادونو په ترڅ کې افغان کرکټ بورډ اړ شو چې لومړی د غوروي کمیټې مشر دولت احمدزی له دندې لرې کړي او پر ځای د انګلستان وارویکشایر سیمې توپ وهونکی آنټي مولز د لوبډلې سلیکټر وټاکي. له دې وروسته د پخواني روزونکي ویسټ انډیزي فیل سیمونز قرارداد هم پای ته ورسید. اوس افغان لوبډله مستقل مشر روزونکی نه لري. آنټي مولز هغه دنده هم پر مخ وړي. له اوږدو لانجو وروسته پخوانی لوبډلمشر ګلبدین نایب لرې کړی شو او پر ځای یې 20 کلن ځوان راشد خان ارمان لوبډلمشر او اصغر افغان یې مرستیال لوبډلمشر وټاکل شو. د راشد خان له لوبډلمشرۍ یوه میاشت وروسته لوبډله د بنګلادیش مرکز ته وخوځېده. هلته یې د تېرې پنجشنبې په ورځ د سپټمبر په 5 نیټه له کوربا هیواد سره یوازینۍ ټیسټ لوبه پیل کړه او په 240 منډو یې وګټله. له مولز څخه پوښتنه شوې چې له دومره ادلون بدلون وروسته ستا دنده څومره ستونزمنه وه. هغه وایي ما 15 کاله وړاندې له افغانستان سره کار کړی و. هغه مهال زه یوازې د توپوهنې د سلاکار په توګه مشهور وم. ما بیا له 15 کلن کار وروسته له افغان کرکټ بورډ سره دنده پرېښوده خو 2019 کال کې یو ځل بیا له ما غوښتنه وکړه چې راشم او لوبډلې سره یو ځای شم. افغان کرکټ بورډ له ما غوښتنه وکړه چې زه د لوبډلې مشر شم. هغوی ما ته د پوره امنیت ډاډ هم راکړی و. نوموړی زیاتوي زما کورنۍ د امنیتي حالت په اړه ما ته اندېښمنه وه او زه یې نه راپرېښودم. له هغه دا پوښتنه هم شوې آیا تا فکر کوو چې افغانستان به 15 کلونو کې د کرکټ په برخه کې دومره پرمختګ کوي؟ مولز ځواب ورکوي هو ما په دې هېواد همدومره باور و. اوس یې د بنګلادیش خلاف ټیسټ لوبه کې همغه وړتیاوې وکارولې او بریالي شول. نوموړی وایي که د ویسټ انډیز خلاف هم افغان لوبغاړي ورته لوبه وکړي دا به د ویسټ انډیز لپاره په ستره ننګونه تمامه شي چې بیا به افغان لوبډله هم ماته نه کړي.